subscribe my channel, press the bell icon and like, share, comment. السلام علیکم جی کله نا کله اکثر تاسو جیمیل کې خیال کړئ نه هغه تاسو پاسورډ یا چینج شي یا د هغې بله څه وجه راشي په هغې په وجه باندې بیا تاسو ته دا یو پیج اوپن کېږي او دا ستاسو نه پاسورډ غواړي یو کوډ غواړي خو دا کوډ کې خیال کړئ تاسو چاته نه معلومېږي دې بل ته لیکلی چې بره سیټینګ ته لاړ شي په دې باندې هم تاسو په SMS راځي نه په جیمیل راځي نه په جیمیل کې یو ځای پاتې کېږي تاسو په سیټینګ ته څنګه ځئ سیټینګ ته چې لاړئ په سیټینګ کې به ګوګل ته لاړ شئ د دې بیا ښکته لیکلی ده چې روم د سایډ ورم ترې شي او په دې روم د سایډ ورم ترې شي په دې سایډ ورم ترې شي ګوګل ته به لاړ شئ ګوګل چې دی زمونږ بل اکاونټ دی په دې ځای کې زمونږ د خپل زوړ اکاونټ آن کړو دې ته به تاسو اوس په دې سایډ باندې ورننوځئ چې دې ته کله ورننوځئ د دې په سیکیورټي به تاسو ته دې کوډ لیکلی هغه کوډ به تاسو رالی دا کوډ دی په دې کې دا دوه کوډونه دي د دې نه لنډه خبر دا تاسو سکرین شاټ والی سکرین شاټ دې والی نو سکرین شاټ دې والی د هغې په وجه باندې لکه څنګه صحیح ده ترالی په دې ځای کې موږ نو کوډ کوو سکرین شاټ موږ Create a new password. The boss never password working.